لسکم چه دی گناون ولا خبری دی آغا پا دی پاسل کی ذکر کئی مختلف حدیث روڑی و دی نفاق ولا خبری هم ذکر کئی سم منافقت کم کم خبر تیل شی عن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دا روایت راغلی دا فرمائی قال رجل یا رسول اللہ یو سڑی پیغمبر علیہ السلام نہ تپوسو کوئی دی خدای رسول ای الذنب اکبر عند اللہ پو گناونو کی کما گنا دی اللہ تعالی پا نیز لویا دا اللہ تعالی پا درگو کی کما گنا دا سیدہ سر دیر لویا دا کما گنا غٹ جرم شمر الشی قال پیغمبر علیہ السلام تو فرمیل سو داغ گناونو دی ندیزی کی خاندائی لیس داغ اکبر گناونو دی اکبر زنوب دی خضوری نا دا خواہ ارزی کی خپل خپل خبر یانزی کی نور به ذکر کړي بل حدیث کی سړی به پریشون شي څنګه دي چې خیلی سو اکبر و زنوب دا غدغه دی مود از مشکات کیلو نه نه د سی ډیر دی بسار شي اکبر و زنوب دا کله کله سړی ټول شو نه ذکر کړي پیغمبر علی السلام فرمایل سی وعده دا انت دعو لله ندن ست الله د پاره مثل وغرزه انت دعو لله ندن ند چشتل شي مثل تل شي دا غنیت ټکی باندې پوسه وړو کو نه شایل کله داس کنه کوم کتابه کې کوم شای مغادوی خیر د دې کی خاشیه په لیکل یا داس وسو غره خاشیه کې 10 نمبر ته لوړ شه وسره لیکل دی ای مثلن و نذیرن مثل نذیر تل شي کوم ټاګه نه درسي خاشیه کې به دی ولا معنی لیکلی څنګه پی دعا ایک دو کی و غوړی سیری خدای پاک نه ولی صاحب نه غوړی او عبادت کا یا عبادت کې خدای پاک سره چوک برابر و ګرځي او حال دا دا وہو خلقا کسا اللہ پکتا پیدا کرا ہمی بیا سرا بلچوک برابر گانی بلچوک سرا برابر چی دا چوک گانی جوان کی دا سرا کئیو سرای سرا برابر سلوک کئی ابل غور سلوک دا سرا نکی بیا دوڑا سرای نبر بری کن صدیخ مو سرا سشخی گڑی نی کڑی چوک دا سشتو سر پلور سرا بل سرای برابر و گرزی پلور ندا پیدا شو دا بی ازن اللہ خدا بل سرای پلور سرا برابر نگرزی غیز کدیری رخصانات کڑی پلور زویدو نشینی ول نہ اللہ رب العزت انسان پیدا کرے بل چوک دیا گیا پوزیشی تا کی دل شی کدہ سی چوک کڑل خیال وسط لی عبادت یا غورا غتا وکڑل لکا سنگی اللہ تا کی گی یا دوا کی انو دم رمادہ دی وقت لکا خدای پوک نو غختل شی لکا کلا کلا کور کی مشوم را غور جی چی را غور جی دا سی خطرنک و نشای را غور جی بیا دا پیر یا وغیر دا سی خال شتو دیاری لکی کی خپل مشرون تیر شی خال کو تا بزرگون نی محینا پی جند کتابون کی نامی نیشتو کوم مشهور دی هغه خاص مشهور دی بیا مغو په نامی بنی غوړی یا شیخ بیا ورکه نماز ذکر کی خدای ته وسط د سی نیس خدای ته وسط بس مغنی سره قدم شي ان رمنده کی دا شیمانه ده قال به فرمل ثم ایون اسړی ته پوسو کو بیا کوم غټه کو نه دی یا رسول الله قال غو فرمل ان تقتل ولدک چې خپل بچای قتل کی ولد خزی نر دواړو تل شي خشیت ایت عام معک دی دی خاطرینه صدا سبو تو سر روٹی خوری ایت عام طعیم ایت عام منا کھانا کھانا چا سر روٹی خوری انا اطعم معک زتا سر روٹی خورما اطعم متکلم سی غاونا جوڑا کا ای صدی خاطرینه کتم بچون مار کی سیاره سبو دو چو گت دورا غار وڑی سڑے تنگی گونه مخبل زون تن شو پر کول انا دا غټا گونه شو کبیرا گونه شو ولا زکه سر رزق ودا الله تعالی خیدا او دلی دو سړی سواله خو دای خې د خو زی ګټن خو د ګټل ظاهره د صدر بنیو فرض ګرځیدلې فرض پرګ د والا ګنای کبیره ده صدر زکو ته نه ګټي او کوشش مهنت وته نه کوي قال هغه سړی به تاسو کو ثم عین به کوم غټه ګنو ده قال وی فرمل ان تزنی حلیله تجارک دزی کی تزنی رغله ده بل ز کی تو زانی رغله باب مفعلی نه رسی سانی زانی مزانات ست شوا کی دی پڑوسی ولا خازی سرا غلط تعلقات قائم کی حلیلا خازی تیل شی دا خوند پر حلو لی زکو تا حلیل ایل شی او زکو تا حلیل ایل شی سیو بل سرا ملوی دو ٹریم کی و بل سرا ٹنگ ملو شی نو حلول جش تیل شی لکا شکر اسنگ او بو کی نوزی خات مشیور کی لی دل نشی نیس دا غٹا گونو دا سدی پڑوسی ولا خازی سرا غلط تعلق قائم کی نزی کی دا خبر وا کچر پڑوسی خز سر صرف غاٹا گونو دا دوست دا توا کی نانا مطلب دا دس غزنو خرچو سر غاٹا گونو دا پڑوسا وی ک پردا وی ک خپل وی کچوگ ہامی دا غاٹا گونو دا خواصل کی خیال ور کی دا دس دا لوی خیانت تا س پڑوسی سڑی بنی یقین کی کلا کلا کور نندین یاد بنی وجی سر دا بل پڑوسی ماس شتو دا حفاظت بو کئ
پام خیال بساتی خب پام خیال پات شد و خپل عادت شد مازی کی غل غل کیگی ظاهر خبر د سدی سره شش و غاټا گونه شو خیانت شولا مانا دې حکومت کی تو بنی خالو مین ستی غزی کی ته پټ پټ کرونه کای شو مقرر کړی شی بندی غزی کی پټ پټ کرونه او بوسی مطلبونه پوره کای دا ډیر لوی خیانت تا الایا فانزل الله تعالی تصدیقها دی ایت سره خدای پاک به دی دا غدرو خبر تصدیق هم نازل کو پیغمبر سم خل صدا دری غټ گونونی دی الله پاک هم دا ایت نازل کو هغه ایت دا ولذین لا يدعون مع الله اله اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون الایا دا کسان دی ولذین لا يدعون مع الله اله اخر خدای پاک سره بل څوک په دعا کې عبادت کې نه شریکی اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو نہیں پکارتے ولا یقتلون النفس التي او آغا انسان نہ قتلی حرم اللہ سدی آغا قتل خدای پاک حرام گرزل یعنی حرم اللہ قتله الا بالحق ہا کس حق دی وجنے آغا سڑی قتل کر دا بل سوگی قتل کر دا باقی ساسنی قتل کول شی سڑے یا مثلا شریعت کی سم ملا پروغل لحد پروغل بیور کی قتل کی آغا بلا خبر دا ولا يزنون وزنا هم نكي الآية نمبر دوسری حدیث وعن عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبد الله بن عمر سے ابن روایت تھا علیہ السلام فرمائی الکبائر غڑ غڑ گنہ نہ دادی الاشراك بالله خدای پاک سره شریک جوړول الاشراك بالله خدای پاک سره شرک ول شریک جوړول اشراک باب افعال لرغل دکن اشراک یشرک اشراک یری زی اشراک المنز کن خلق یای کنی اشراک المنز نمای دا خود مانا شرکی المنزونه کیا دسی خبری سو که اشراک منز کن غٹ کابسر یلشی اغا اشراک دا چه دا وڑو کابسر دا سی دا اشراک اشراک المنز کن شرک ول المنز کن دسی تکی ندیل پکار سی سی لفظونه باده کوي د کوم شریعه الفوز دي کانو پښتو غلطه خدای درمنی وای وزیرستانه ورکی میجه تیجه ورکی خدای کوم عربی لفظ دي کی غلطه نه کوي الاشراك بالله شرک جوړول الله پاک سره چوک شریک ګرځول باب افعال لرسی بل شد و عقوق الوالدین مور پلار نه فرمانی کول عقوق عقوق باندې 13 نمبر لیکلی ده کنه کومې دی مکتب ویلې وګورې دي چې چیلې کړی دي عقوق الوالدین سره خشی کی وګورې 13 نمبر ای قطع صلتهما او سره نرمۍ کول ژوند تیر ول خو وخت تیر ول دا سره کټ کول سخت ته جوړ شي عق مختلفه لیکنه عق یا عق الشق کټ کول تل شي تکلیف ور کول مطلب دې سمور بلور سره د سیادتونه او خبرې کول ژوند تیرول څنګه غو ته مشکل شي تکلیف او ترسیګی دي تل شي حقوق الوالدین نمبر 3 د قتل النفس دی انسان قتل ول نفس انسان تل شي ول یمین الغموس او بل شدا په درویغه باندې تیرې زمانی باندې قسم خوړل لکه وا تیر وخت کې د یلی سیری بیګم شاعر وړ او نه دور وړ قسم دا پو خړلو دا اوس یمین غموش ولو یا یو شای تو کوالو خو نه دو کړه به دویل څه کړه مده قسم د پو خړلو تیرې زمانی مزی زمانی کې کوم کور سو شیا باندې قسم خوړی دل شي یمین غموس غموس 14 نمبر حاشی کې لیکلی و ګورې الغموس الذي يغمس صاحبه في الاسم سړی ګونو کې ډوب شيږي قسم تل شي ثم في النار و جهنم تزي ځکه دې کې کفاره نشته کفاره درونه کیږي نه کفاره د پر سزا دا تړل شي د سدا سړی به ګونو کې غرق شي او ګونو صفایي به ور سره کیږي دا سړی به جهنم تزي غټه ګونو ده او یو یمین وی څاغه قسم یې کنه صاحب حکومت زمانی باندې خورې رتلون کې واه باندې څنګه یری زبدا شیخ مو خو کوم سره قسم یو خړل انده زمانه شو کنه یا اوس نه دویلو نه دی تل شی یمین مون عقیده غټ کا سره لیکلی شي دا تو مون عقید کړلو بس وشولو یو د یمین لغوه لغوه من فزول کار اسی اسی قسمونه په جبه بنی نه ساری خبره کی قسم د قسم د قسم هه قسم هه پس اقسم بالله تلا ولا بالله بس د شی کیدا خبره خی نه دی رواه البخاری وفي رواية أنس أنس روایت کې د شعر غلی څه غړ غنونه کې دغه هم دی و شهادت الزور بدل اليمين الغموس يمين غموس په ځای باندې غ حدیث کې شعر غلی و شهادت الزور درويغه گواهی ور کول یو شاید نه کتل گواهی ور بنیر کوي আজি سړی غو گاډ او بل زیور کی
او سړی هغه جوړولو ګواه سره شه دلته یارې دغه له غو ګډېږي که نه بې منی نه زه ورته وایم تروشه لږ ودرېږه سره چوګونه بساسې دی روانې ولو دای رضیا کړو سو بیا تخم نه یې لیدله که نه خواسې به وایي څه بس نو دغه هم کتلی وي د شهادتو زور شول همدا شي غټو ګنونو کیا کېږي متفق علیه. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو هريره فرمي يا فلي سلام ارشاد د اجتنبوا السبع الموبقات هو قسمه هلكون کی گناہوں نہ زانو ستے اجتنبوا خود کو بچاو السبع سات گناہ سے الموبقات جو ہلاک کرنے والے ہیں او بقيوب قيباقلان دي سر لکھی دی کنے اي المهلكات هلكون کی گناہوں نے چتا برباد دی واچے دنیا کی کئی قابل خبر خدای پکل کل دی ول سزا سڑی دور گئی او کل کل اخرت کی شی اخرت کی خاصی سزا ور کی. قالوا صحابہ حضرت یا رسول اللہ وما هن غکم کم گنہون دی وما هن وگل ربی دون خپل زد کی گی اچ تنب زانو ست الک اخواشا اچ تنب زانو ست دی زینا ما هو چی شدی دلتا تد چی شنی زانو ست وسونه جوړ شو ما هو. قال وی فرمایا الشرك بالله الله سر الشرك وال شرك صفاتو کی یا کو ذات کی اللہ تعالی سر دا مانا دا. نمبر دو والسحر سحر کول جادو کول سحر و عربی کی الشی جادو په اردو بغیره پختو کی الشی. وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق او بل دا مسوم انسان قتل ولی نس گناہ جرم نه بس قتل کی بغیر د سوجینا. ورپسې و اکل الربا سود خوړل سود چې شتېلی شي چا سره څه بدلایي او په عوض کې ورته شعر کې کم شاویر کې یو نه زیات راواخلي لکه غنم نو تیلی سیمو له غنم لږ پوچن دي دا واخله درې مانه که نه تاسو له غنم لږ ډاډې دانی ولې د دوه مانه روکه خیر د پروونه کې مو خوشحالي دي ونې د سود شولو ته په خوشحالي که خوشحال نه ځنو خلکې خوشحالي که خپایي سره کې خوشحال وي بیا گنو دا یاری دا سڑخ مصر رزی و کنه مولی سیب تا پکی خبری کم زین رو بسلی رزی خو خودی کم گنو نا پن رزگی بنی کی گیا در در گنو نا دا پخوان بنی کی گیا شروب چوز کی دیما غیر خروب شی مغتی میں کس کی غصایی کمستی نشی کی روشی سور کی روشی سور کی روشی کم کم گنو نا کی گیا دا اکثر سور کی سڑائی کی ٹھیک شو. اور وسی بلا خبر شی دا و اکل و مالی لیتیمی دیتیم والا مال خوڑا لیتیم چشتے لیشی لوری مړ شي ماغه ته صرف یتیم یل شي خاک نه مور مړه شي هغه ته یتیم نشي یل. او زناورو کې کوم زناور څه دغه ول مور مړه شي بیا هغه یتیم اگر زده کچې کای دا و زاونه مړه شو دا یتیم شو لوخه ځکه څه پس غریب کوم زی ساری دی مور سره ملو شو اخلوړو کنه وز دا مور نه شو دی روي مور خاتمه شه غریب بچی ته کې شو دی روي یتیم اگر زده سخای دا غوی مړه شو ل دا یتیم اگر زده او په انسانانو کې نر و نه مړ شي کنه فلور هغه ته یتیم نیل شي ځکه سړی مور بنې نه یې ډاډه که نن یې مور واپوت شي یا دا سړی بچ شي ژوندی اوسېدل شي پلار دوی دپاره څه ده یو دیوال د چوګر بنې نه شي راتلی که نه خه که مور یې وي ټیک ته تای خو یېر کول شي شودې خو څه کول شي دغه مور یې دوره حفاظت نه شي کول کچو مړولو قتلولو یا یې کونډولو ختمولو او میرتولو یې که نه بیا بچ کول یې مشکل دی بدون الله خاکه خدای پوکې مدد څه ونه کړي صحیح شو نه یتیم دی تیل شي او دا یتامت څو پورې د یتامت یتیم کېدل دا در بلوغه پورې دی که سړی بالغ څه شولی وری یا ښځه د پلارې مړ شو بس بیا دې ته یتیم نه نهشیل صحیح ده که نه بیا د خبرې ډېرې نه دي په کار داسې کې اوس کسون وي لکه غټ غټ کسون سرنډاګون وره خالو ته یې د یتیم د راخمر ونیوه که یتیم ده ایمو نکاح یتیم ده ماشاءالله هغه پلار مړ ده ایمو انې وخت یتیمه شوی ده همدا شی ته یمو فلورا یتیم ده خو ځکه نیکه مو ختم شوه ده په دې باندې ویلې رقم نه کوي د غټ بالغ سنډه سړی ده یتیم دار سړی یتیم ده خو بیا یتیم دي تیل شي څو پرې نابالغ یې که څنګه بالغ شو نن شپې که نه بس دا سړی ختم ده دې ته یتیم نه نه شي یل ټیک شوه. نور پښتو ژبې کې خو تاسې یتیم ویل شي مو ټول خال یتیمان یا الله د رحم وکړي ربنه ولر بس چې ده وتولي یوم الزحف دی جنگ پوری زی بنی شک اول شوڑا ول دا هم غطا گنو دا تولی چشتیل شی شاڑا ول یو مزح پی دی قتل پا ٹیم کی جنگ پا ٹیم کی لکه کافیر سره جهاد وی او سړی سره کافیر مقابلی کی یو کاسوی دا ونه تختی دا غطا گنو شا کبیا دو کسونو اغا تا یو کاسوی بیا تختی دل شی جایز دا خکابیار پس سرای و دریگی زون مضبوط کی خواه خبر دا زحب چشتیل شی پا دزمکی بنی بیدالی تیل شی کنه زحب پیز خوکو
نو دا کله لخکار ډیر شي کنه تی لکه د منګی په زنګانو باندې روان دی لخکار د شی لاګی ځکه تل شي یو مزخف دی کی مزخفه کی یو بل سره کی دی کوي ورستی ولی بل هغه ټکو نشه دا وقذف المحسنات پاکو خزو باندې تهمت لګول قذف کونی شتلی تل شي کونه چوبنی ورولی عمدا شته چوپری خبر اور وتاړی نه یور کی دی ته قذف نیل شي قذف منه تهمت تړل المحسنات پاکی خزی محسنه اگه خزی دل شی تو وادی شوی خموردونه چه دا بس پاکه خزی المؤمنات سی مسلمانی خزی پاسی که پجیری نی الغافلات دی گناهونو نه خبر خزی خا دیر شونو بنی نپیگه الغافلات دا ما نده سخوبونه دیر که سی دا اگه تا غافلاتو نه نشیل ایوا خبر پاکی شده دا سحر چیش دل شی گنا سحر سر چونور شون دی اگه خلق علما دیزی که بینهی نمو بی هم بیان کو خیر ده.